سلام د دې مهال خبرونه ته خره خلاصت. د کورنۍ چارو وزارت د ساوقه ادارې په مرکز کې دوه امریکایي سلاکاران ووژل شول. یوې سرچینې چې وی غوښتل نوم یې وانخیستل شي تلون یو څه وویل دغه دوه بهرني سلاکاران چې د کورنۍ چارو وزارت د ساوقه ادارې په مرکز کې ول وروسته له هغه ووژل شول چې د افغان او بهرني سرتېرو ترمنځ یوه نښته رامنځته شوه. په همدې حال کې وسله والو طالبانو د دې پیښې پړه پر غاړه اخیستې. نن له غرمې وروسته پر دوه امریکایي مشاورینو د کورنۍ چارو وزارت د ساوقه ادارې د مرکز په ودانۍ کې ډزې وشوې. ویل کېږي چې یو مشاور د امریکایي ځواکونو ډګروال او بل جګړن دی. د کورنۍ چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره دا پیښه تاییدوي، خو د وژل شوو کسانو د هویت په اړه څه نه وایي. خبر پاڼې زیاتوي په دې اړه څېړنې روانې دي. د نتیجه دو تن از همکاران بینری که بحث مشاورین در وزارت امور داخله کار میکردن اینا کشته شدن. هنوز چگونگی کشته شدن این دو مشاور روشن نیست و بررسی های جدی توسط تیم های مشترک تحقیقاتی ناتو و پلیس ملی افغانستان آغاز شده. شاید را که شما یادآور شدین هنوز زود است که این بحث اگه ادعا قبول بکنیم. تحقیقات ادامه داره و اینا در دفتر کاریشان که دورتر از مرکز ساوقه اداره هست اینا توسط همکارای خودشان دیدن، اونا متوجه شدن که اینا کشته شده. فقط همکارای دیگه از اینا که از بیرون آمدن داخل اتاق از اینا شده متوجه شدن که دو فرد برای زمین است و توسط فیر گلوله از بین برده شده. متاسفانه که جزئیات بیشتر هنوز در دسترس نیست. امید است که فردا پس فردا جزئیات بیشتر در چگونگی از بین رفتن این دو نفر خدمت شما و هموطنان خود ارائه بکنیم. تی وزارت امور داخله بخصوص بخش کارگاه وزارت امور داخله مسئولیت محوطه و محوطه های فرعی وزارت امور داخله را به دوش داره و با تشریک مسایی با ارگانهای مهم دیگه امنیتی وزارت امور داخله در خدمت تامین امنیت همیشه تلاش کرده. لبلی خواه دا ایساف یوی سرچینه چه نوی غختل نومی پا داگه شیدی دی پیخ دی ترنگوالی پا عرد چیرونو دا پیلولو خبر ورکده. دا ایساف دا سرچینه زیتوی ایساف پول طول مشاورین لیمیلی دا پا وزارت خبر غختی دی. لواصلوالو طالبانو سرا دا سور دا خبراتور بحیر باید پا سامتو گره برشی. د ولسمشر دویم مرستیال چې په ولسي جرګه کې خبرې کولې وایي په افغانستان کې تلپاتې سوله هغه مهال ټینګېدای شي چې د هیواد اساسي قانون او د تیرو لسو کلونو لاسته راوړنو ته درناوی وشي. هغه زیاتوي هیڅوک او یو هم کومه ډله نشي کولی چې د سولې په بهیر کې د تیرو کلونو پر لاسته راوړنو سترګې پټې کړي. بل خو هغه زیاتوي چې افغانستان د نړیوالې ټولنې په ځانګړي ډول د امریکا د مرستو دوام ته اړتیا لري. نه تنها نوی کاندید وزیران د شنبه په ورځ د ولسمشر د دوهم مرستیال محمد کریم خلیلی لخوا د باور رایې د ترلاسه کولو لپاره ولسي جرګې ته معرفي شول. لا بلې خوا د ولسمشر دوهم مرستیال د ولسي جرګې له غړو غواړي دغو کاندید وزیرانو ته د وړتیا له مخې رایه ورکړي. نوموړی په افغانستان کې د سولې او ثبات په راوستو کې د نړیوالې ټولنې په تېره بیا ګاونډیو هیوادونو ملاتړ یوه اړتیا ګڼي، خو ټینګار کوي دغه خبرې باید افغانانو په مشرۍ وي. بستگی به این نیز دارد که روند مذاکرات در فضای شفاف رهبری و مدیریت کردند تا از این طریق اعتماد و اطمینان مردم افغانستان نسبت به پروسه و پروسه جو و همکاری آنان تأمین گردد. لبل پلاوه که غلی خلیلی د افغانستان و امریکا ترمنځ د استراتژیک سند لاسلیک کول یوه جدي اړتیا بولي. افغانستان برای تداوم همکاری جامعه جهانی به خصوص همکاری کشورهایی که امروز در امر مبارزه با تروریسم با ما مشترک کار می کنند از آن جمله ایالات متحده آمریکا ضرورت دارند تا معاهدات همکاری استراتژیک و دوامدار را به امضا برساند. د ولسمشر دوهم مرستیال وایي له 2014 میلادي کال وروسته د مسؤلیتونو سپارل پای ته رسیږي او افغانان باید دې موضوع ته پام وکړي. نوموړی خبرداری ورکوي تر هغه وخته چې پخپله افغانان په هیواد کې د اوسنیو ننګونو د له منځه وړلو لپاره کار ونه کړي بل هیڅ ځواک نشي کولی دغه ستونزې هوارې کړي. در شرایطی که ما قرار داریم همکاری بین قوای سه‌گانه دولت
بیش از پیش اهمیت و ضرورت پیدا می کند. بدون همکاری نزدیک بین آنها هرگز نمی توانیم بر مشکلات و چالش های پیش روی ما غلبه نماییم. محمد کریم خلیلی کڅه هم پاکستان ته د ولسمشر کرزی سفر تر هغه غری سره د مبارزی او د افغانستان له سولې د ملاتړ په کار کې د همکارۍ لپاره ګټور غنی خو ټینګار کوي چې دا همکارۍ باید زیات شي. په همدې حال کې پټ سندونه ښیي چې په پاکستان کې تر هغه ورو د پټنځایونو شتون په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتونو تګلاره له ګواښ سره مخ کړې ده. واشنگتن پوسټ لیکلی چې په کابل کې د امریکا سفیر واشنگتن ته د پټ سندونو په استولو سره خبرداری ورکړی چې با پاکستان که دا امریکا دا دخمنان شون پا افغانستان که دا امریکا دا تگلار عملی که دل دا جدی خطر سرمخ کردی. بلخوای اوشمیر امریکای چارواکی وای پا پاکستان که لطرهگری سر دا مبارزی لپار ارتیاد است و واشنگتن پا افغانستان که خپل زواکون زیاد کردی. د دغو ډلو په وړاندې د واشنگتن له جګړې د لسو کلونو په تېرېدو سره تر اوسه هم داسې ښکاري چې دغه جګړې د ترهګرۍ د له منځه وړلو لپاره اغېزمنې نه وې. لکه څنګه چې په دې وروستیو کې د امریکا سفیر د پاکستان په خاوره کې د دغو ډلو د شتون په اړه خبرداری ورکړی دی او واشنگتن ته د یو شمېر پټو اسنادو په لیږلو سره دا ټولې ډلې په افغانستان کې د خپل هیواد د تګلارې د عملي کېدو په وړاندې خنډ بللی دي. د دغو سندونو له مخې د حقاني ډله د امریکا په وړاندې تر ټولو لوی ګواښ بلل شوې ده. د پاکستان په خاوره کې د مخالفینو په ټنځایونه په افغانستان کې د امریکا د جنگي تګلارې له منځه وړون کې دي. خو د پاکستان په خاوره کې د دغو ډلو د له منځه وړلو لپاره په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د شمیر د زیاتوالي یوه اړتیا بلل شوې ده او په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پر کموالي نیوکه شوې ده. دغه احتمالي کمښت به د هیواد په ختیځ کې پر افغان ځواکونو زیات فشار رامنځته کړي ځکه مخالفین په دغو سیمو کې له برید وروسته پاکستان ته تښتي. له دې مخکې امریکایي چارواکو د دغو ډلو د له منځه وړلو د افغانستان د پوځ په توانمنۍ او د اسلام آباد په مبارزې پورې اړوندې بللي دي. دا هغه څه دي چې واشنگتن په دې جګړه کې خپله ناتواني مني او اوس یوازنۍ لاره د افغانستان په ختیځو سیمو کې د خپلو ځواکونو زیاتوالی ګڼي. واشنگتن له افغانستان د خپلو سرتیرو د ایستلو لپاره د یوې لارې د موندلو په هڅه کې دی. وال سټریټ ژورنال لیکلی دی چې امریکایي چارواکو په تېره اونۍ کې له افغانستانه د خپلو سرتیرو د ایستلو لپاره د مرکزي آسیا هیوادونو له یو شمېر برخوریدنه کړې. بل خو یو شمېر کارپوهان په دې باور دی چې ترهګري اوس هم د افغان دولت پر وړاندې د یو جدي ګواښ په توګه شته وړتیا ده چې د ترهګرۍ د له منځه وړلو لپاره نړیواله ټولنه جدي ګامونه پورته کړي. د 2014 میلادي کال پر نږدې کېدو سره له افغانستانه د خپلو ځواکونو د ایستلو لپاره د واشنگتن هڅې زیاتېږي. لکه څنګه چې امریکایي چارواکو په تېره اونۍ کې تاجکستان، ترکمنستان، قرغیزستان او ازبکستان ته له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د کاروانونو د ایستلو د څرنګوالي په موخه سفرونه کړي دي، خو په هیواد کې د ترهګرۍ ګواښونه تر اوسه هم د اندېښنې وړ دي. القاعده به جای خودمان، تروریسم به جای خودمان، گرفتن اشغال عراق در برنامه‌شان بود، به جای ناوردن تماما اهداف خود در افغانستان به جای خود مانده، اهدافی که افغانستان در رابطه با آمدن جامعه جهانی بود آن هم به کرسی شانده نتانستند که او بازسازی افغانستان بود، سکتورهای امنیتی باید به پای استاد می‌شدند. لبل خود افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتلو په درشل کې د یو شمیر ګاونډیو هیوادونو لخوا د افغانستان په وړاندې د ګواښونو د زیاتوالي او د هیواد په بې ثباته کولو هم یو لړ اندېښنې راپارولې دي. هنوز مراکز تروریستی در داخل پاکستان است، رشد میافه، باید از جامعه بین‌المللی فشار کافی را بالای کشورهای چون پاکستان در منطقه وارد کنه و در قسمت با پایستاده کردن نیروهای امنیتی افغانستان سعی و تلاش در اینجا اگر به خرج داده شود امکانات در آینده فراهم میسازد. او چې د ټول هیواد امنیتي مسولیتونو د ترلاسه کولو لپاره د افغان ځواکونو د توانمنیو په اړه یو لړ شکونه موجود دي، روښانه نه ده چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته به وضعیت څه ډول شي او آیا په هغه وخت کې به افغان پوځیان له ټولو ګواښونو سره د مقابلې توان ولري. په لغمان او کندوز ولایتونو کې په لاریونونو کې درې تنه وژل شوي او 15 شپې ته نور ټپیان شوي دي. له دې ډلې په لغمان ولایت کې د لاریون کوونکو په منځ کې 18 نامسؤوله کسان نیول شوي دي. بلخوا په غور ولایت کې یو شمېر اوسېدونکو په جوماتونو کې د بهرنیو ځواکونو دغه عمل په کلکه غندلی دی. هغوی د دې ولایت له دیني عالمانو غواړي چې له زغمه کار واخلي او د سولې او ثبات د دښمنانو د لاس سالانه شي.
په هغه لاریون کې چې په لغمان ولایت کې ترسره شو او په هغې کې شل تنه ټپیان شو، د دې ولایت امنیتي مسؤلین د اولسو وسلوالو د نیولو خبر ورکوي چې غوښتل یې له دې لارې څخه د ځان په ګټه کار واخلي. د لغمان د امنیت قمندان وایي دغو کسان د وسلو په کارولو سره د ملي امنیت دوه کارکوونکي او یو پولیس ټپي کړی دی او همداراز یې خلک په لاریون کې تاوتریخوالي ته هڅول. موږ څوک نه دي ویستلي، دوی له خوا زمونږ د ملي امنیت دوه نفره زخمیان دي، زمونږ یو پولیس هم زخمي ده او دوی په تیګو باندې په لسګونو پولیس او ملي اردو او د ملي امنیت کارمندان زخمي کړي دي. په کندز ولایت کې لاریون هم تاوتریخجن شو. د کندز ولایت د حوزوي روغتون رئیس وایي په دې لاریون کې درې تنه مړه او اووه څلوېښت نور ټپیان شو. از بعضی کوچه ها و بعضی نقاط دیگه که طالبا وجود داشتن، هم بالای پلیس و هم بالای تظاهر کنندگانی که به خاطر احساسات پاکشان به تظاهرات آمده بودند در جاده ها فیل صورت گرفت. خود غور ولایت اوسیدونکو د دې ولایت په جامع جماعت کې په راټولېدو سره د بهرنیو ځواکونو د دې کار سخت غندنه وکړه. د دې ولایت دیني علماو له خلکو وغوښتل چې د دښمنانو د لاس اعلانې شي او فرصت غوښتونکو ته د ګټې اخیستو زمینه برابره نه کړي. له بلې خوا هغه پلاوی چې د دې پیښې د څرنګوالي د څیړلو لپاره به ګرام ته تللی، د دیني کتابونو د سوځولو د څرنګوالي په اړه د بهرنیو ځواکونو ټولې څرګندونې بې ځای ګڼي او وایي د دې پیښې د عاملینو له پېژندلو وروسته باید هغوی د خلکو په وړاندې محاکمه شي. جنرال آمریکایی مدعی بود که شیفتی که فردی که بدل میشه آدم های دیگه ای که اونجا مسئولیت پیدا میکنه، اونا در واقع دستور انتقال کارتون های کتاب را از اونجا برای فرستادن به حریق یا کثافت دانی اونجا ها میدن. یعنی یکی کسایی که جدا کرده بودن یک مجموعه قبلی بوده، بعد جا به جایی پیش میاد آدم های بعدی میگفتن این کار را انجام داد. از جای نگهداری تا محل بردن که زباله ها در آتش انداخته میشه چی کسی کار انجام داده این روشن نبود و به همین اساس تحقیقات هم فعلا جریان دارند. این راهی چه مسئولین از امنیت ملی، وزارت دفاع و وزارت داخله مشترکاً با این راه خارجی تحقیق میکنند سری قضیه. د ولسمشر کرزی دوهم مرستیال هم ټینګار کوي باید د دې پیښې له عاملینو پلټنې وشي. امیدوارم که به همکاری مسئولان قوای ناتو عاملان این رویداد به زودی شناسایی و مورد بازپرس قرار گیرد. ویل کېږي په تیرو څو ورځو کې د هېواد په بېلابېلو برخو کې په پرله پسې توګه لاریونونه ترسره کېږي. یو شمېر کسان د خلکو اټیو، عامه شتمنیو، پوځي او ملکي موټرو او د تیلو ټانکرونو ته د اور په اچولو سره چې قرآن کریم او دیني کتابونو ته د سپکاوي له پیښې سره هېڅ تړاو نه لري او غواړي په دغو لاریونو کې تاوتریخوالو ته لمن ووهي. تر څو چې د سترې محکمې لوی څارنوالۍ شپږ غړي ولسي جرګې ته معرفي نه شي، د یادو ادارو بودیجې به ولسي جرګه تصویب نه کړي. د ولسی جرګې یو شمېر استازو د مطلب په څرګندولو سره وایي هغوی تر دې وړاندې د ولسی جرګې له خوا سلب اعتماد شوي او د دې کسانو د کار دوام غیر قانوني دی. بل خو د مالیې وزیر د 1301 نوي هجري لمریز کال بودیجه نن ولسی جرګې ته وسپارله. د ولسی جرګې یو شمېر غړي د جرګې ته د لوی څارنوال او د سترې محکمې د شپږو غړو د معرفي کولو غوښتونکي دي. کسانو کې از طرف ولسی جرګه سلب اعتماد شدن، نه باید بودیجه برایشان تصویب شود. این یک نقطه اساسی است و این اگر شما توجه نمی کنید و آنان حق مصرف کردن بودیجه را ندارد. و این نقطه قبل از که آنان مالکی هم نشدن، قبل از او با وزر محترم وزارت مالیه و وزارت داخله از طرف ولسی جرگه مکتوب رفته و برایشان گفته بود که ایشان معاشاتشان مصارفاتشان باید قطع کرده. لابل خلاد وزر اسوار لاسم میلادی کال وروسته افغانانو ته د ټول مسؤلیتونو سپارل هغه ستونزه ده چې د مالی وزیر یې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو د کمښت په اړه اندېښمن کړی دی. لابل خو د مالی وزیر په تېر یوه کال کې د کورنیو عوایدو د زیاتوالي خبر ورکوي. بودیجه مجموعی سال 1301 به شمول بودیجه عادی و بودیجه انکشافی 224.5 میلیارد افغانی میباشد که تقریبا 4.8 میلیارد دلار میشود. د ویل د چولسی جرګې په دوو بیډنیو غونډو کې د ټاکنو د ځانګړې محکمې د پریکړې په غبرګون کې د رایو په اکثریت سره د لوی څارنوال شپږ غړي او لوی څارنوال سلبي اعتماد کړي وو او د دغو کسانو د محاکمې غوښتنه هم کړې وه.
کورونا چارو وزارت په کابل کې له کورنیو بې ځایه شویو کسانو سره د څه باندې 1 میلیون افغانیو په ارزښت د ژمنیو توکو مرسته وکړه. د یاد وزارت چارواکي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي دغه بهیر د هیواد په هغو برخو کې چې پکې کورنۍ بې ځایه شوي کسان ژوند کوي د ژمنیو توکو مرستو ته اړتیا لري روان دی. بل خوا یو شمېر کورنۍ بې ځایه شوي کسان چې دغه مرستې ترلاسه کړې دي د کورنۍ چارو وزارت دا کار ستایي. د روان کال د ژمي یخنۍ د بېځای شویو کورنیو لپاره پراخې ستونزې رامنځته کړي چې په خیمو کې اوسیدونکي ښځې او ماشومان ډیر اندېښمن کړي دي. له بل خوا د کورنیو چارو وزارت څه د پاسه 1 میلیون افغانیو په ارزښت خوراکي او نور ژمني توکي د کابل په بګرامۍ ولسوالۍ کې پر بېځای شویو کورنیو ویشلي دي. د دې وزارت مسؤولین وایي چې دغه مرستې د کورنیو چارو د وزیر په حکم له بېځای شویو کورنیو سره شوي دي. کومکهایي کې امروز به یې اهالي صورت میگیره بیشتر از 1 میلیون افغانی قیمت داره و این کمک ها در نقاط مختلف شهر کابل ادامه پیدا خواهد کرد. ده ها ویزه شو ویدی چی دام رسی ترلاسه کردی دوی ده خپل ماشومان وضعیت تا ده حکومت ده جدی پاملرنی غوختون کدی. ارد است، کمپل است، روغن است. اگر خواهیم ما مردم رو میخورم، ما مردم تمام تباه و برباد میشدیم. ما بسیار هم گشنه بودیم، هم کم روغن بودیم، هم کم ارد بودیم. ای با ما رسید، ما بسیار شکریت میکشیم. پروان کال که په هیواد که ده ژمی د یخنۍ او واورو له امله څه د پاسه 3 ماشومانو ژوند له لاسه ورکړی او تر اوسه هم د دغو بې ځایه شویو د وضعیت په اړه اندېښنې موجودې دي. په سرپل ولایت کې یو شمېر بیرته راستنېدونکي کډوال وایي هغوی د ژمي له سخت ګواښ سره مخ دي. هغوی خبرداری ورکوي که چیرې ستونزو ته پاملرنه ونه شي او انساني ناورین به رامنځته شي. هغوی همدارنګه له مرسته کوونکو ادارو غواړي چې د دوی ستونزو ته جدي پاملرنه وکړي. د سرپل ولایت د سوزمکلا ولسوالۍ په سپینسای کمپ کې هغه څه د پاسه 300 کورنۍ ژوند کوي چې له ایران او پاکستان څخه راستنه شوي دي. دغه کورنۍ د سختې یخنۍ، بېوزلۍ، سون او نور اړتیا وړ توکو د نشتوالي له امله سختې اندېښمنې دي. نیاز به کمک های آگیر داره و تلفات انسانی الحمدلله تاوان نمیشه، ولی اگر وضعیت با همین کرخ بشوره احتمال تلفات سنگینی برای این مردم می رود. زمستانی که آمد کلان نم کشیده، کلی سما ریزیش کرده، کلان خوابیده، این ما کلان هم در بیابان حیران مانده. هیچ دولت هم نیگه ما یک پرسان سوار کنه، یک بررسی کنه، یک بیا یک مؤسسی نگاه کنه که چی دل شده چی کار هستا. مردم خیلی باید که سرماخ ناجور گرفتار شده، یعنی اینجا دست هیچ نداره، نه سوخ نه نان نه آب. بالاخره کلن مردم در یک فاجعه خیلی ناگواری برخوردن. د سرپل ولایت سوزمکلا د سپین ساو کمپ راستنې شوې کورنۍ په دا سال کې د ژمي د یخنۍ له امله د ګواښونو خبره کوي چې د رپورټونو له مخې په ټول هیواد کې د یخنۍ له امله څه د پاسه 40 تنو ژوند له لاسه ورکړی دی. موږ غوښتل چې د دغو راستنې شویو کورنیو د ستونزو په اړه د سرپل ولایت د کډوالو چارو د ریاست نظر هم ترلاسه کړو، خو له پراخو هڅو سره سره په دې کار بریالي نه شو. د مسؤلیتونو د لیږد تر بهیر وروسته افغان ځواکونه په خپلو سیمو کې د دولت د وسلوالو مخالفینو پر وړاندې د جګړې توان لري. د لغمان والي د مطلب په څرګندولو سره وایي افغان ځواکونو د دې ولایت په قرغه یو ولسوالۍ کې په یو لړ عملیاتو کې د دولت هغه وسلوالو مخالفین له منځه یوړل چې د کابل جلال آباد د لوی لارې امنیت یې له ګواښ سره مخ کړی و. د لغمان والي وویل د لیږد له لارې وروسته افغان ځواکونو د قرغیو په ولسوالۍ کې د عملیاتو په ترسره کېدو سره خپله وړتیا په ډاګه کړه. د نوموړي په خبره افغان ځواکونه د لغمان د قرغیو ولسوالۍ په عملیاتو کې هغه وسلوال طالبان له منځه یوړل چې د کابل جلال آباد لویه لارې امنیت یې د ګواښ سره مخ کړی و. د 201 سیلاب قول اردو د لومړۍ لیوا د دوهم کنډک قمندان هم وایي د دوی ځواکونو د حساب په هوایي مرسته د قرغیو ولسوالۍ اړوند سرخکانو په سیمه کې 15 تنه وسلوال طالبان وژلي او 15 نور ټپیان کړي. د دښمن هغه ګروپونه چې لویې لاره به یې نامنه کوله او ناامني به یې خپروله په دې ساحه کې د خلکو په همکارۍ باندې د محلي خلکو د اطلاعاتو په اساس باندې زموږ د امنیتي ځواکونو سره یې لري له منځه ولاړو او زه هیله من یم چې د قرغۍ ولسوالۍ د امنیت ساحه به لا زیاته پراخېږي. تعداد 15 نفر از یا کشته و 5 نفر از یا زخمي سند، سلاح هم موجود سند. د یادونه ورده چې په یاد سیمه کې کله ناکله د افغان سرتیرو بهرني ځواکونو ته په لیږدونکو کاروانونو باندې د وسلوالو مخالفینو له لوري بریدونه کیږي. په زابل ولایت کې یو شمېر ښځینه ښوونکي دوی ته د ښوونکي په ښارګوټي کې د ځمکو د نویشو لپاره شکایت کوي. دغه ښوونکي مېرمنې وایي ډېر وخت کېږي چې یاد ښارګوټی جوړ شوی، خو تر اوسه هغوی ته د استوګنې د ځمکو ویش په اړه کوم خبر نشته.
وای زیاتوی چې د ولایت چارواکو په وار وار سره دوی ته په وعده ورکړي خو تر اوسه یې په خپله ژمنه عمل نه دی کړی. بل خو د دې ولایت ښاروالۍ وایي چې په راتلونکې اونۍ کې به دوی ته د ځمکو د ویش بهیر پیل شي. د ښوونکو لپاره د ځمکو د ورکولو پروسه وروسته تر هغه پیل شوه چې د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې د ښوونکو په احتجاجي ډول زده کوونکو ته د زده کړې د ورکولو څخه ډډه وکړه. وروسته د افغان ولسمشر په لارښوونه د ښوونکو لپاره په هر ولایت کې ښارګوټي پرانیستل شول چې د دغه بهیر په لړ کې د زابل د ښوونکو لپاره هم په مرکز قلات کې یو ښارګوټی پرانیستل شوی چې دا مهال ښوونکو ته خپلې ځمکې نه دي بیلې شوي. د دې ولایت یو شمېر ښځینه ښوونکي وایي دولت ورسره د ځمکو ژمنه کړې خو تر اوسه یې ځمکې نه دي ورکړي. مردو محترم مسئولونو څخه دغه هیله لرو د خپلو مشرانو څخه کومې وعدې چې دوی زموږ سره کړې وې لکه اول د مځکو زموږ معلمان تاسې وینئ په دایقو کې دوی راځي دلته په ډېرو تکلیفو سره خصوصا د اناسو د طبقې څخه په ډېرو مشکلاتو کې چې امنیت هم داسې خپل د ولایت تاسو تر ما ډېر ښه بهتر معنی لري دلته ډېر مشران هم ناست دي په ډېرو سختو شرایطو کې دا زموږ خویندې راځي چې اولادونه دا غواړم چې اول مرسته پیدا چې باید چې د ښوونې سره د مځکو مرسته باید وکړي چې ډېر ورته مینه په دې شرایطو کې ښوونکي راځي او اوس هم ډېرې نورې کدا سي زمینه برابر سي وکړو که چې هغوی وکول شي شاګردان ته په سمه توګه درس. بل خو د زابل ښاروال وایي چې په روانه نوې میاشت کې به په لومړي سر کې د ښوونکو د ځمکو د ورکولو بهیر پیل کړي. موږ انشاءالله د ټولو پروژو په لړ کې اولنی زموږ اولویت به د معلمینو د ښارګوټي لپاره وي چې انشاءالله ډېر زر به هغې باندې کوم چې د ښاروالۍ مربوط چارې دي هغه به انشاءالله ډېر زر موږ خلاصې کړو او د ټول نه به اول دوی ته د اولویت حق ورکوو چې د دوی چون استادان معلمین د ډېر مرستې اقدار دي دوی سره باید کافي مرسته وشي. د ښاروالۍ اړه چې د دوی د ښارګوټي په اړه باندې څه کارونه یې چارې انشاءالله ډېر زر به زموږ ورته خلاصې کړو. د یادونه ورده چې زابل یو له هغو ولایتونو څخه دی چې د ښوونکو شمېر پکې کم او د تشکیل له مخې دا مهال په دې ولایت کې 23 ښوونکي په تدریس بوخت دي. او په هلمند ولایت کې د ټرافیکي پیښو کچه راټیټه شوې ده. د نوموړي ولایت د ټرافیکو چارواکي د کار له امله موټرونو ته د قانوني سندونه ورکول او د سلګونو چلوونکو روزنه غني. دا چارواکي زیاتوي چې په پوځي ادارو کې د چلوونکو د روزنې بهیر هم پیل کړی. بریالی رحیمي ریپورت راکوي. د هلمند امنی قمندانۍ د ترافیکو مدیر سمونوال عبدالرحمن عزیزي د شنبې په ورځ د سلګونو موټر چلوونکو د فراغت پر مهال خبریالانو ته وویل چې د تېرې یوې میاشتې را په دې خوا 320 تنه هغه موټر چلوونکي ترافیکي قوانینو په برخه کې روزلي او پلان لري چې په راتلونکي کې دې لارې ته دوام ورکړي. ما د جناب والی صاحب ته ما دا موضوع پیشنهاد کړې ده او ورته عرض مې هم کړله چې د هلمند خلک په دغه مشکل اخته دي د دغه مشکل سره مخ شوی دي. په خلکو کې قصور نسته، قصور ستا په مامورینو کې دی، ستا په ترافیکو کې وو. په هغه وخت زمان زه درتوم چې ازدیام د وسایط پر ډیرو د هلمند ملکي خلک چې موټران یې راجستر کړي دي په هغو کې قصور نه دی. باید زاړه مستوفي په امضا باندې چې د هغه وخت د کمیسون غړو قیمت ګذاري کړې ده هغو خلکو ته باید تعرفیه ورکړي چې خپلې روپۍ په بانک کې تاویل. عزیزي په دې ولایت کې د ترافیکو پیښو د کموالي له امله ناقانونه موټرو ته د سندونو ورکړه او د دې تر څنګ د موټر چلوونکو د روزنې پروسې ګړندیتوب په ګوته کوي او وایي چې د تېرو دوو میاشتو را په دې خوا په ترافیکي پیښو کې 500 سندونه کموالی راغلی. بل پلاو یو شمېر موټر چلوونکي وایي چې د روزنې په لړۍ کې هغه څه زده کړي چې وړاندې د موټر چلولو پر مهال پرې نه پوهېدل. مخکې تر دې مو ډېرې ستونزې درلودې. هغه دا چې په دغو لوحو باندې کوم چې دی موږ ته ښوولي دي په دغو باندې تقریبا په نیمۍ باندې مې سر نه خلاصېدی او اوس چې دی اوس په ټولو باندې انشاءالله سر خلاصېږي. ما یې پیشنهاد کردم کې به خود یک لیسانس بگیرم چیزی که به آینده به جمعیت خود به ملت خود یک تصادف یک حادثات رخ ندهم. ډرایوران چې مخکې ترافیک اصول باندې نه پوهېدل په ښار کې موټر چلوي اوس په دې کې پر مثال په اصول کې نه 95% دی په اصول باندې ترافیک پوه سول. یادونه ورده چې چارواکو په وینا د مهال په هلمند ولایت کې 100 ځنه موټر چلیږي چې ډیری برخه په ناقانونه توګه دی ولایت ته راوړل شوي دي. له دې سره سم زموږ اوسنۍ خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. د خدای په امان.